بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك سورة الانشراح مکی سورت دی ہجرت نمک کے نازل لی اس سورت الانشراح ہوئی ذکر چی پدی سورت کی دا نبی علیہ السلام دا شرح صدر ذکر دا سورت پہ اعتبار دا ترتیب قرآنی سلسلون نبی دی نازلی دو پہ لحاظ سر دولسم دی پدی سورت کی یورو کو آیاتون دی پمک کی صورت کی نبی علیہ السلام دا اللہ پاک انعامات بیان شو پدی صورت کی نبی علیہ السلام باندید اللہ پاک انعامات ذکر کی اللہ جل شانہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انشراح صدر ذکر کی چستا سینہ منگا کھولاو کر فاغی کے منگ لوازم دا نبوت فرائض دا رسالت دا مطلب کے واچول او ستا سینہ مددی قابل کچی دا برداشت کی ستا سینہ منگ پاکا کا دا دنیا دا خواہشات و دا گناہون و دا شوقنا شرح صدر دا نبی علیہ السلام داو دا نبی علیہ السلام سینہ سیرے کے دل دا سو پیری شوی یو پیرا دا نبی علیہ السلام شاق صدر شو پا معشوم والی کی چکل دا حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ سلام پاتی کی دا دویم پیرا شاق صدر شو دا لسو کالو پا عمر کی دا دید پارا چا دا لوگ و شوق دا ذرنو باسی دریم پیرا شق صدر دا نبی علیہ السلام شو و وقت دا نبوت کی او تا دید پارا دا نبوت چی کم وحی بول دی جاغو برداشت کی سلورم پیرا شق صدر دا معراج پشپ باندی شو کلچ نبی علیہ السلام دا خپل ترور کرو امی حانق رضی اللہ عنہ کرو او داغین پاک بیا لڑو مسجد حرام تا مسجد حرام نا بیت المقدس تا دا بیت المقدس نا اسمانون تا دیتو مسئلہ دا معراج وی لیلت الاسرا پشپبان دی دا مسئلہ دا قرآن او دا سنت او اجماع طول دلائن ثابت نن سبا یو بدبختا یو بد شکل ملا پیدا شئی چاہے تخلق منیر شاکر ہوئی خو اصل کے دین منیر کافر منکر حدیث اغویز اغا سمانم چا اللہ ویلی دی نور سنوانو دیر بدبخت و بد شکل و فسادی و رزیل انسان دی اغا منیر شاکر نزدیک لب کردے چا دا معراج دا واقعہ حقیقت نلری معراج دا واقعی اثبات دا قرآن کی شوی دی نو چکم سڑی دا معراج دا واقعی منکر دی خدا قرآن منکر دی نو کافر دی منیر کافر بدبختا بد شکلا اگا نمونہ یادوم کمی چی باڑو رانا کڑی ہو تو مسلمانانو وینی چتوی کڑی ہوئی مسلمانان اخپل منس کی جنگول اغا فسادی بد شکلا دا معراج دا واقعین انکار کی او دیر بدبخت مسلمانان دا غسلم ملگری دی دا داسی سڑی بیانون اوریدل حرام دی دا داسی سڑی ترجمه اوریدل حرام دی دا داسی سڑی تقریرون اوریدل حرام دی دا بیانات بالکل معوری دا جرم دی منیر شاکر ندی دا منیر کافر دی نوچه منیر کافر شو دا کافرانو بیانات سوکو نوری نو شق صدر دا نبی علیہ السلام سلور پیری شوی اگرچه دا بدبخت رزیلی نمانی اللہ دا منیر شاکر دا فتنین مسلمانان خلاص کی آخر زمانہ دا مرزا غلام قدیانی مرزا غلام احمد پرویز سرسید احمد خان دا دی پشان یو ملحد انسان گمراہ و بیدین انسان اس منیر کافر دی فدین بات کے اعتراضات
مخکره کې وایي وی دا خلق چې وی دا تراویح سنت دي دا وی دا مولیان د تګران کوي تراویح او سنت دي نه کېو کنه کې نفل تراویح نه مني او دا پکې نشته چې تکو شل کو دولس کو سلور کو نن دا قسم پکې نشته وی کده خوخي کو کني دي خوخه مې کو دا مونږ کافر وای ها مسلمانان دا نه وي مونږ کافر وای چې د نبی عليه السلام تابعداري کی وی دا شرک دی نو رزیل انسان د الله حکم د پیغمبر د تابعداري د الله د شرک حکم کوي او سبازي مسلمانان کمقل د منیر کافر سره ملګری خو څنګه چې منیر کافر الله تباه برباد کو دغه شان د دو مرګري چې څوک ورپسې زی د هغې به هم خاتمه خرابېږي نو مسلمانانو ته پکار دي چې د منیر کافر د فضولیات نه اوري د منیر کافر بیانات نه اوري د منیر کافر د دې منحوس شکلي هغه دیدار نه کوي او ځان د دې بدبخته او بدشکله او د قبیح او د فسادي نه وساتي نو پدې صورت کې شرح صدر د نبی علیہ السلام ذکر کی بیا د نبی علیہ السلام فضیلت ذکر کی بیا الله پاک فرمایي چې موږ ستا ذکر اوچت کو ورفعنا لك ذکرک ستا ذکر موږ اوچت کو د دې ورفعنا لك ذکرک په باره کې د بریلیانو عقیده دا بریلیان وی د دین مراد د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عید میلاد النبی دی چې په دې پیدایش ورځ باندې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام میلاد مناوي او د هر اذان نو هر مانځنه وړاندې بتو الصلوۃ والسلام علیک یا رسول الله الفاظ وی دا ورفعنا لك ذکر دی ذکر دا وینا مراد نو بریلیان په دې مسله باندې دلیل په قران سنت اجماع کې نه لري د دوی د عقیده د بدعي عقیده دا ثبوت په شرع کې د دې لپاره نشته ها ورفعنا لك ذکرک د نبی علیہ السلام صفت الله په ټول دنیا کې اوچت کړی دی هر مسلمان په نبی علیہ السلام باندې درود او سلام وایي مطلب دا رفعنا لك ذکرک نه مراد چغی ندی چې ته د دې ځای نه چغی کې الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله یا د اذان نه وړاندې आवाज کې یا د مانځه نه وړاندې आवाज کې داسې چغی کدا د دې آیت نه مراد اول به صحابه کړي وي صحابو نه بعد امام ابو حنیفه رحمه الله کړي وي بیا به د هغې شاګردانو مسلمانانو کړي وي دا د بریلیان عقیده دا په قرآن دروغ وي د دې نه مراد دا نه دي بیا نبی علیہ السلام ته الله پاک تسلی ورکړي چې تا باندې سختي راغلې الله پاک قانون دا دی چې د سختۍ نه بعد راحت راولي تا باندې به الله پاک راحت راولي او بیا نبی علیہ السلام ته الله خپل ذمہداري بیانوي چې ته مونځ کوه او که د مانځه نه کله فارغي نو بیا دعا کوه علامه علوسی رحمت الله علیه فرمایي فاذا فرغت فانصب فرغت د مانځه نه فارغ شي نو فانصب دعا کوه اوس داسې مسلمانان هم شته چې مونځ کوي لیکن دوا نه کوي منځ کې دوا نه کوي منځ کې دوا نه کوي الله فرمایي منځ کې دوا کوا دعا د عبادت مغز دی دعا نبی علیہ السلام فرمایي الله فرمایي چې ما نه څوک دعا غواړي زه په خوشالېږم او چې څوک رانه نه غواړي زه په خفه کېږم نو مسلمان با ته الله نه دعاګانې غواړي په هر وخت کې د الله نه دعاګانې غواړي تلاوت دو کو دعا کوا ذکر دو کو دعا کوا منځ دو کو دعا کوا طواف دو کو دعا کوا سعی دو کو دعا کوا درود شریف دو وی دعا کول هر وخت کې د الله نه دعاګانې غواړه نو فرمایي الم نشرح لك صدرك آیا موږ نه دا کولو کړی ستا دپاره ستا سینه ووضعنا عنك وزرك او آیا موږ نه دی لرې کړی ستا نه بوج الذي هغه بوج انقض ظهرك چې هغې ښکته کړي وه ستا ملا ورفعنا لك ذکرك
آمنگو چتکڑی دیستا دا پار ذکر ستا فإنما العسر يسرا پس یقینا سردا سخت آسانی دا انما العسر يسرا پس یقینا سردا سخت آسانی دا فإذا فرغت فانصب هر کلجت فارغ شید عبادتنا ندعا کوا وإلى ربك فرغب او خپل لب طرف رغبت کوا خپل لب طرف توجه کوا